سلامونه علیکم هیله احترام د وسا سکلز یوټیوب چینل درنو لیدونکو خو یو کوم جوړه بس خط کلمو مو پرتل خو ګدستانو نن ویډیو کې بیا زه بیا تاسو ته ښیم چې آیا موږ کولی شو په افغانستان کې خپل د فیسبوک اکاونټونه یا د فیسبوک پیج مونټایز کړو که کولی شو نو څنګه راځم دغه ویډیو کې به تاسو ته تفصیلي معلومات درکوم د دې ملګرو غوښتنه هم دا ده چې آیا په افغانستان کې موږ کولی شو او که نه که یې کولی شو نو څنګه یې کولی شو نو په نننۍ ویډیو کې به تاسو ته کمپلیټ طریقه ښیم مخکې له دې چې ویډیو پیل کړم له تاسو څخه یوه غوښتنه او هیله کوم که چېرته زموږ یوټیوب چینل ته نوي راغلي یاست او همداشان یا زموږ په فیسبوک پاڼه کې نوي یاست نو لازما زموږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب او فیسبوک پاڼه در سره فالو کړئ په دغه ویډیو کې به تاسو ته ټوله لارښوونې او ټولې طریقې ښایم راځئ دغه ویډیو ته ښه ملګرو زه تاسو ته دلته ښیم چې زه همدلته افغانستان کې یم خو بیا هم ما د فیسبوک یو اکاونټ څنګه کړی دی دلته ما مونټایز کړی دی یو نه البته دوه ما کنټینټ مونټایزیشن هم په یو کې ترلاسه کړی دی نو دلته زما د شخصي پیج درته ښیم کله چې دلته راغلم وګورئ دلته پروفیشنل ډیشبورډ ته راځم ښه پروفیشنل ډیشبورډ ته چې راغلم اپراکسیمیټ ارنینګ وګورئ دلته دا وګورئ لاندې ښه ماته سټار دلته څنګه دی فعال شوی دی نو دلته افغانستان کې کیږي البته خو کله چې تاسو فعال پیجونه ولرئ تاسو فعال اکاونټونه ولرئ تاسو کولی شئ چې بیا د هغوی څخه څنګه وکړئ ارنینګ وکړئ یعنې ګټه ترلاسه کړئ وروسته د هغې نه ما څنګه په افغانستان کې مثلا داسې کړي دي ما څنګه دغه مونټایزیشن ترلاسه کړی دی که نه د دې دپاره ما خپل لوکیشن که زه چېرته دلته راشم تاسو ته ګوګل کروم ته دلته ورته ولیکم چې مای لوکیشن ښه تاسو وګورئ دلته چې کله مای لوکیشن زه ورته ولیکم دلته ماته وایي چې ته په کوم ښار کې په نیویارک ښار کې نیویارک چېرته دی یونایټډ سټیټس امریکا کې دی که نه نو زما لوکیشن دلته بدل شوی دی ما څنګه لوکیشن بدل کړی دی ما دلته سرفشارک وی پی این اخیستی دی ما د څنګه کړی دی دلته کنیکټ کړی مې دی د یونایټډ سټیټس سره نیویارک کې نو هغې په اساس ما خپل لوکیشن په افغانستان کې اړولی دی نو تاسو به څنګه کوئ پیډ وی پی این به اخلئ خو که لومړی سر خو ښه دغه ده چې مثلا تاسو په خریج کې یو اډمن ولرئ یا څوک ولرئ هغه څنګه وکړي هلته ستا پیج کنټرول کړي یا ستا پیج ټول فعالیت همغه په غاړه واخلي ته د پیج څخه ریموو شي په وټساپ ویډیوګانې هر څه ورته لیږي خپل کنټینټ وي نو هغه کولی شي چې ستا پاڼه له همغه ځای څخه څنګه کړي کنټرول کړي په لنډ وخت کې دغه مونټایزیشن درکوي خو که دلته افغانستان کې مثلا ته وې او همدلته ته افغانستان کې کار ورباندې کوې نو خبره دغسې ده چې دلته بیا لږ وخت نیسي حتما ستا لوکیشن اوړي د ډی لوکیشن دی اوړي بیا پیج لوکیشن بدلیږي بیا هغې وروسته به ته کار کوې بیا وروسته ته ورته انوایټ کېږي تاسو وګورئ دلته ماته یوازې سټار راکړی خو هر کله ما چې دا وی پی این واخیستې یو څه موده چې تېرېدله ما سټار ترلاسه کړ چې زما لوکیشن بدل شو د هغې وروسته تر اوسه پورې کوم بل مونټایزیشن ټولز یې نه دی راکړی نه سبسکرپشن نه کنټینټ مونټایزیشن نه سټور فرانټ نو مهمه دا ده چې تاسو ته باید کنټینټ مونټایزیشن درکړي ښه د دې دپاره لازما تاسو لومړی باید پیډ وی پی این واخلئ پیډ وی پی این به له کوم ځای څخه اخلئ هر کله چې تاسو دلته راشئ کروم ته کروم کې به تاسو دلته سرچ کړئ سرفشارک ښه ملګرو کله مو دغه سرچ کړ سرفشارک وی پی این به دلته ورته ولیکئ تاسو وګورئ دلته سرفشارک د فاسټسټ وی پی این سرفشارک وی پی این افیشل سایټ ښه دا سرفشارک وی پی این به تاسو واخلئ کله چې دا اخلئ دلته تاسو ته مهمه لارښوونه کوي مثلا درته وایي چې تاسو باید دغه څنګه وکړئ کوم ځایونو کې واخلئ څنګه خو ټولې لارښوونې همدلته موجودې دي ښه تاسو کولی شئ چې دغه څنګه وکړئ واخلئ کله چې تاسو دغه سایډ راخلاص کړ تر ټولو د مخ به تاسو دلته لاندنۍ برخې ته راشئ کله چې تاسو اخیسته دلته تاسو ته خپله برخې درکړي دي مثلا تاسو یې انډرایډ ته اخلئ آی او ایس آیفون ته یې اخلئ وینډو ته یې اخلئ اپل ټي وي ته یې اخلئ لینکس ته یې اخلئ کروم ته یې اخلئ فایرفوکس ته هر څه ته چې تاسو اخلئ همغه برخه به تاسو انتخاب کړئ زه مثلا دلته وایم چې نه زه راځم که کمپیوټر دپاره یې اخلئ وینډو ګورئ که انډرایډ دپاره د همدغه زموږ د سمارټ موبایلونو دپاره یې اخلئ انډرایډ دی او که د آیفون لپاره یې اخلئ آی او ایس نو تاسو څنګه کوئ دلته به په انډرایډ باندې کلیک وکړئ خو د هر څه دپاره تاسو اخیسته کله مو چې دلته کلیک وکړ ښه دلته تاسو ته تفصیلي معلومات دغه درکوي د هغې وروسته به تاسو اپلیکیشن ډاونلوډ کوئ بیا به دغه ځای کې وټ از وی پی این آن انډرایډ په انډرایډ کې وی پی این څه شی دی خو تاسو به دغه ټولې برخې څنګه کړئ مطالعه به یې کړئ دلته تاسو ته لیکلي دي هاو ټو سیټ اپ وی پی این آن انډرایډ څنګه په انډرایډ کې د وی پی این سیټ اپ وکړو مکمل ګایډ دوی درکړی دی ښه څنګه به یې کنیکټ کوئ یو هر هغه څه چې مهم دي هغه دوی څنګه دي هغه یې دلته درکړي دي دلته بیا درته لیکلي دي یور انډرایډ ډیوایس ډیزرو د بیسټ ښه
نو تاسو به دلته ګیټ سبشارک څنګه کړئ کلیک به یې کړئ ښه کله مو سبشارک ګیټ کلیک کړ تاسو نه دلته لکه په څو ډولونو دلته درته راځي مثلا د یوې میاشتې لپاره یې اخلی د 12 میاشتو یعنې یو کال دپاره یې اخلی یا یې د 24 میاشتو دپاره اخلی ښه نو تاسو چې هر څومره مثلا اخیسته تاسو به په همغه اندازه واخلی نو کوم ډول مو چې اخیسته همغه به تاسو ترلاسه کړئ هغه ستاسو خپل په مثلا په عایدو پورې اړه لري څومره عاید تاسو ورکولی شئ هغوی ته نو د هغې وروسته مثلا زه راځم ګیټ فن دلته کلیک کوم یوازې تاسو ته ښایم کله چې دلته راغلم تاسو وګورئ دلته ماته وایي چې ډیوریشن یې څومره دی 24 جمع یې 3 مانثس یې بیا لیکلي بیا ایکسټرا یعنې 24 2 کاله دی هغه 3 مانثس چې لیکلي دي هغه ایکسټرا ورپسې لیکلي ده مثلا هغه اضافي دي که نه نو دلته تا ته بیا ټوټل اماونټ یې هم درکړی $123 نور هم شته ده هملته چې وګورئ ښه یونایټډ سټیټس ته چې دی هلته کوم ټکس دی هلته مالیه اخلي ښه ځینې داسې هغه شته لینکونه هغه به زه درکړمه که درته ما اخیسته په هغه کې تاسو ارسانه هم اخیستلی شئ بیا به په نیکسټ باندې کلیک وکړئ دلته تاسو ته کریټ اکاونټ دیس ویل بی یور لوګین ایمیل فور سرفشارک دلته تا نه یو داسې ایمیل غواړي چې ته هغه د سرفشارک د لوګین دپاره ورکړې یعنې ته به دلته اکاونټ جوړوې دلته لومړی ایمیل غواړي پاسورډ وروسته د هغې نه چې ته کله وي پي این واخلې ستا پاسورډ غواړي نو زه مثلا راځم دلته یو ایمیل ورکوم راځم دلته دغه یو ایمیل مې ورکړ همدغسې یو ایمیل مې ورکړ ښه @gmail.com ښه همدغسې یو ایمیل مې ورکړ دلته وبخښئ د 2 برابره شو فکر کوم دلته بیا راځم ایمیل اډرس از ناٹ کورکټ د یوه برخه باید ترې ډنګه کړم ښه اوس برابر شو بیا په نیکسټ باندې به تاسو کلیک وکړئ ښه دغه ځای ته چې راغلی وګورئ اخرنی پیمنټ میثډ یې دی ښه دلته تاسو نه مثلا پیمنټ غواړي تاسو په کومه طریقه دوی ته پیمنټ ورکوئ که چېرته تاسو کریډیټ کارت یا ډیبیټ کارت ویزا کارت هر څه مو چې لرلو له هغې له طریقې ورکوئ دلته لاندې برخه به تاسو مقصد ډکه کړئ لومړی به کارډ نمبر ورکړئ بیا به ایکسپایریشن ډیټ ورکړئ بیا به سی وي سی همداشان نیم آن کارت هغه نوم چې په کار نه دی ویریفای یو آر هیومن دلته به بیا دا چیک ورکړئ دلته به څنګه شي دا کمپلیټ بشي که چېرته تاسو دا نه لرلو افغانستان کې وئ پیپال لرئ نو دلته به بیا په پیپال باندې کلیک وکړئ تاسو به مستقیما خپل پیمنټ پیپال ته ورته جمع کړئ د پیپال لخوا به دوی ته ورکړئ په هغې سره به تاسو څنګه وکړئ همدغه سرفشارک وي پي این به ترلاسه کړئ نو هیله لرم چې نننۍ ویډیو به مو هم د خوښې وړ ګرځېدلې به همدغه پروسه به تاسو مخکې لاړ شئ د هغې وروسته دلته تا نه ایمیل پیپال غواړي همداشان بیا پاسورډ غواړي وروسته د هغې نه چې کله تاسو هغه پروسه طی کړله وروسته د هغې نه یو پاسورډ درنه غواړي هغه پاسورډ لکه ایمیل مو چې ورکړی همغه ډول هغه د لوګین په خاطر ستا د اکاونټ د جوړېدو په خاطر یې غواړي نو کله چې هغه تاسو ټول کمپلیټ کړ ټول ګایډ بیا هم په وی پی این کې درته ښودلی د دوی یوټیوب چینل ته لاړ شئ هملته بیا هم هغه تنظیمات چې دوی ترسره کړي دي همغه ټول ښودلی دي ما اوس تیار اخیستلی دی نو زه بل نشم اخیستی تاسو کولی شئ چې همغه ځای څخه استفاده وکړئ او که چېرته په خارج کې اډمن لرئ د دې هر څه نه خلاص یې تاسو کولی شئ له همغه ځای څخه یې کنټرول کړئ خو بیا هم یو اندازه کار همدغه وی پی این کوي ځکه ستا موبایل ریجن په مکمل ډول اړوي ته به د خپل موبایل نه بیا سیمې کارتونه وباسې د افغانستان که د امریکا سیمې کارت لرلو ور واچوه که نه د لرلو غم یې نشته ټول سیمې کارتونه ترې لرې کړه انټرنیټ له وای فای څخه ورکوه نو په هغې سره ته څنګه کولی شې عاید ترلاسه کولی شې نو هیله لرم چې ویډیو مو د خوښې وړ ګرځېدلې وي د داسې نورو ویډیوګانو لپاره لازما له موږ سره پاتې شئ زموږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ